السلام علیکم ډیر پښتنو د زمي سلمان سلطان امید لرم چې ټول بخیر او د ژوند په موضوع کې به په ټیک ټاک باندې دا درس غوبل جوړ ډیر یو کس وای زړه 5 سکند والا استراتیجی خیمه سو کوئی زړه 10 سکند والا استراتیجی خیمه سو کوئی 30 سکند والا استراتیجی خیمه د 10 او د پایو او د 30 سکند استراتیجی سره تاسو صرف اکاونټ واش کېدې شي باقي د پروفټ پته منه کوي پروفټ باندې وم شي او اټ د اند چې کوم نه تاسو اکاونټ به واش کیږي نو چرته به هم د 1 منټ نه پخکته باندې د سره ټریډینګ نه کوي که تاسو سره 100% اکوریسي ولې نه د 10 یا د 30 یا د 5 سکند لپاره ټیک ده نیکسټ بس دا خبره درته کومه ګوره 10 سکند یا 5 سکند یا د 30 سکند ټریډ اخیستل لازم نه خلک زده ټیک ده زه به تاسو د مخې 3 بیک ټو بیک ټریډ اخلم او بیک ټو بیک په وین کیږي په ګارانټي سره خو د دې استراتیجی چې کوم نه دا ورته ویډیو په اخر کې وایم چې دا په کم بیس باندې ما دا 10 سکند والا ټریډ واغسته ټیک ده خو دا خبره به یاد ساتئ چې دا به تاسو فالو کوئ نه ټیک ده ځکه چې د دې سره تاسو پینه شي کولای مونږ په کولای شو زموږ سره اکاونټونه غټ وي که زمونږه ډیر ټریډ لاس شي بیا مخې ته ټیک ده یا زمونږه سایکولکشن ډیسټرب شي نو اکاونټ غټ وي نو اکاونټ واش کېدو نه مونږ بچ کولای شو خو تاسو سره اماونټ ډیر زیات کم وي نو د دې وجې نه چې تاسو لږ شان دیم په لاس کې رالی نو بس بیا به تاسو هغه کانفیډنس لیول د حد نه سیوا شوی ټیک ده د دې وجې نه په پلک سات کې د خپل اکاونټ نه ودی خو جست زه درته د سوشل میډیا باندې دا کم خلک لګیا دي چې 5 سکند یا 10 سکند یا 30 سکند استراتیجی در کومه ټیک ده نو دا هغه ریالټي درته شو کومه ټیک ده نو زه دلته چې کوم دی درې بیک ټو بیک ټریډ اخلم ټیک ده ان شاء الله درې وانه په بیک ټو بیک وین کیږي نو ما دلته 10 سکند ټایم چې کوم دی هغه سلیکټ کړی دی نیکسټ کینډل سٹارټ شو او زه به د دې کینډل مومنټم ته ګورم چې یاره دا په کوم طرف باندې ډیر زیات زور کوي زه به په هغه ځای کې په دې باندې ټریډ راغستو کوشش کوم دلته ډاون ته یو ټریډ واغستو ټیک ده انټرنیټ ایشو کوي خو ان شاء الله زما دا ټریډ چې کوم دی دا کنفرم وین دی او دا طریقې زمونږ نه خلک زده ټیک ده نو تاسو کته چې زما ولنې ټریډ چې کوم دی بیک ټو بیک سوري زما ولنې ټریډ چې کوم دی هغه وین شو خډې وین شو ټیک ده نو دلته ما چې چلو کوم ما ډاون ته د 10 سکند په واغستو ټیک ده او دا به اټ د اند چې کوم دی ډاون ته راځي ټیک ده زه تاسو ته جست شو کوم چې 10 سکند والا ټریډ دی شي په 10 سکند کې هم درله د مارکیټ په خپل چلو ټیک ده خو دومره ده چې د سره اکاونټونه واش کیږي او خاص کر واړه اکاونټونه تاسو اکاونټونه د دې سره زر واش کیږي ټیک ده نو چرته به هم دا 10 سکند ټریډ نه اخلي باقي ما دوه ټریډ واغسته بیک ټو بیک وین شو نیکسټ د ټریډ دا غستو کوشش کو بل پیر ګورو دی پیر کې د خاص مزه نشته په لاست کې مزه شروع کړه خو ځه ټایم چې کوم دی تله دی د کینډل ته ویټ کو ګورئ لاول خدا خبره یاد ساتئ ګورئ چې کله مارکیټ کې په ډاون ټرند کې چې کله ګیپ ډاون یا ګیپ اپ ور کې ټیک ده سوري په ډاون ټرند کې نه په رینجینګ مارکیټ کې نو پاګې باندې چرته هم باور نه کوي چرته په پیم باور نه کوي ټیک ده دا خبره زما یاد ساتئ نو پر اکاونټ کې چې کوم دی اماونټ بار چې کوم دی انټرنیټ ایشو کوي خیر او زه دلته اوس بل ټریډ اخلم زه د اپ ډایرکشن لپاره ډایرکټ اپ ډایرکشن ته ما 10 سکند والا ټریډ واغستو د دې نه مې ټریډ اخیستی دی هغه باندې وین شوی دی او زما دا درېمه ټریډ دی 10 سکند والا او دا هم وین شو ګوره وین شو ټیک ده 3 بیک ټو بیک ټریډ ما واغسته وین شو خو تاسو به چرته هم چې کوم دی 10 سکند والا 30 سکند والا 5 سکند والا ټریډ نه اخلئ تاسو سره اکاونټونه لري واړه ټیک ده دا خبره مې درته سو پیری وکړه خو استراتیجی دا د تاسو بیا وایي چې دومره د ویډیو جوړ کړو دومره رال ټایم ځای کو استراتیجی راته ونه کوله نو تاسو به دې پیر ګورئ چې لاولنې خبره خدا د چې پای کې رینجینګ مارکیټ سٹارټ وي ټیک دا رینجینګ مارکیټ په تاسو ګورئ او تاسو په پای کې ټریډ اخلئ ټیک دا 10 یا 5 سکند یا 30 سکند والا کہانی خبره کومه بل خبره وګدا یا ساده چې کم مارکیټ چې کم دی هغه مینیپولیشن ډیر زیات کوي لکه مطلب می د خبرې دا دی چې یاره دغه به ډیر سی وایي اتار چړاو کینډل په لک سکندونو کې ببر راځي او په لک سکندونو کې پخکته راځي نو دغه استراتیجی د پدې کې دومره دغه نشته راکټ ساينس نشته ټیک ده خو زما درته دا ریکمنډیشن دی چې د 10 یا 5 یا 30 سکند والا استراتیجی نه په کلار باندې اوسئ ټیک ده باقي امید لرم چې دا ویډیو باندې خوښ شوي سنه سنالیج باندې حاصل کړئ کملګری چې څنګه سره په وی آی پی گروپ کې اډ کېدل غواړي نو د وی آی پی گروپ کې جوائن کېدو د پاره چې کوم دی زما واتس اپ چینل لینک په ډسکرپشن کې پروت دی پاګې باندې کلیک کړئ ټیک ده ما سره کانټیکټ وکړئ د ورته خپل زما واتس اپ نمبر چې کوم دی البته د واتس اپ چینل کې ورته ملاوي شي